ته ولې خپه کې ما افسر سره خبره وکړه هغه راته وویلې چې تاسو چې انشاءالله دو ورځو پس راځي تاسو له به زه کاغذ درکړم ستاسو لور به ډایرکټ ټیچر یې ډېره ښه ده بابا صحیح ده که نه رات ته به چې کښېنه زه په منډه ایزی لوډ کوم او راځم صحیح ده بابا زه به دغلته کښېنم خو ته لږ زر راځه ټیک شو بچې ورځه بابا میسیم نیشتا ای پوری بگانی وو گودی از اما خبزه وودا تیز تیز مزا تا داسی کازو که چه تا ما پا دیلازو پوسو کی گزه نو دل تا مزا زشتی سکه یار یار تا نصبر کیگی که نکیگی یار تر از زه دل ګورم کنه ته ولې یار د صبر می وخوږی تا دا نه دی ورېدلی ما دا د صبر می ودې ته زخی ته څه پیسه کوم تا ما نه یو نیم لک زوپې اخېستې دي او نن درېمه څلورمه ورځ ده کله مې داسې ګرځې کله مې داسې ولې دا ما دا چېرته په لازو کې ستا ښځه په کار ده زما زشتې دپاره ښه ښایسته ښځه راځه که نه دا ما تا سه واده کړې ده چې یو نیم لک روپۍ دې را کړې نو تا له به زه ښه رشته ګورم ته بس راځه ما سره دلته دله ګورم اوسې دا ته په پټو کې ګوري ځه ما ته اخو چینې ده چینې ده د خدای ظالمه تا ته ما هسې ویل لږ صبر وکړه هر څه به وشي راځه ورځو نه زه زه ورځو پې ورځو پې خو یو کار به کوې هغه داسې چې دا خو ډېره سمارټ جینې ده که نه پوه شوې ته دې مخکې به یو کار کوه څه کار ده چې د دې تا سره زړه ولګي که نه نه مادا تا فلمونه کتلي دي او ما خو ټول فلمونه کتلي ګوره کله چې دا ویلنت راشي او دا د جینې تنګۍ که نه که خیال دې کړي جینې ورسره چېړ میړ شروع کړي او ورته ځان دغه کوي نو دې کې ایرو راشي ته به هغه ایرو د ځان نه جوړې هغه ایرو د ځان نه جوړ کړو هغه ویلن چې کم لکه زه به تا لکه هغه ویلن لکه زه به تا بې عزته کړم که ویلن به زه یم زه به ځان نه ویلن جوړ کړم جینې له به ورشم هغه به تنګوم هغه به ماته غوسه شي په دې کې به ته راشي د ایرو په شکل کې مړه بس یې بالکل یې په ما به راپنجه شي ماته به یې څه کوې لکه ته بې غمه شه ما به ښه د هغې مخکې وټکې ته به خپله بې عزتي وګورې او بس بیا به نه ماته لږ لږه او لږ لږه خیر دی پیسې مې اخېستې که وی مې ومې وه چې د هغې د سه زړه ولګي تا ته به په خپله وایي چې بس ته زما خاوند دی او راځه چې زه تا سره ژوند کوم او په فلمونو کې هم بیا وسه ده پیاز شودو پیار شروع ښه پوهې اول زه ورځم ته وسشه او ته اوچېځه خو ګورې یاد ساته چرته چې نه کې زما عزت دی ما ته پته ده چې ستا عزت دی ستا ښځه به جوړېږي ټچ کوم نه بس ته زما کیل تماشه ګوره بس زه په ځان بېعزته که چې زه داس چېم د ځان نه هیزو جوز بس راځه څه شه وسشه که نه زس کوه که نه زما دا د جوزې جوزې وځغله وځغله اوس به دې زه فضه بس کړم های های ویم چې ځواني وې او ماښام وې او ستا په شان جانان وې او زما او ستا دوه غویان وې چې ټولې ورځ هم په دې پټي کې یوې کولې ځه دا خو هسې مېخې ته سرینده غوګول دي زما خیال کڼه ده جوړ شینه خدای دې بېښ وباسه ورېږه ځه هغه بوتل خواسې ځه زه وان چاړلې ځانې پې بې عزته نه کړو ته اوس وګورېږه چې ځه شي ځه وزې تا خو پې ځان بې عزته نه کړو مړه هغه نیا خو دې کڼه ده ما خو دونه ډیلاکونه ووي ما اوس په دا ماته څه ووي اوس په څه ووي هغه خو بیخي خبرې نه اوري پازه کڼه دي وې هغه شنه دي ګوته دي تپلې دي ستا
تابه که سکار ده یا تابه چیزه ده وی کنه سنگه می چیرده لیوی خود تاره توی تچ که وی مو ماو تا دونه دیلی کنه وی چه اغا ما تا دوله گوری نه نوزه سو کمه مانم از خیر ده لگه لگه تچ که خپل سره گوریه خدا سه وگ لگو ته وزا سپتا دیکه بانده تا ده سکارو که کنه نه تو یو زل ترائی بیاو که بستک شو اجازت تیرا بوده تچ که دو اوستا گوره مره تا بستا پخبو که پرتی بنده مادا کمکل سزه ده واسشا کنه یزی گیم کنه خده خده لکه زما کونز کی ویم دل روبا زما ده ایزت سوال ده بس لگه غصه را بنده او که کنه اوهو دی خوب غوگونو که بوجی ور کردی دی اوز دی تا سنگ ہوئی ما بل ترا تا غوی چه زمان عزت دی تچه نکی یاد وکی آریانیم شین خودی دی بی خوب آسا بیا انزا بیا دا زمان دی بیا انزا اوهو یار مڑا سچه دو شو بیا مدا مڑا دا غنیا دی پا غوگونو که بوجی دی سو کما یار زمان خبر نوری مادا نو چه بوجی دی نو خو لذی تی که کنا نو خو تاوی زمان عزت تی و تچه نکی مادا زمان عزت پا تو پا و لذ بی عزتا خیم سدیا عزت وز شو بوجی تی لذی که وز گورا چه وز زسکو ما دا مادا زان تا زوان وی بوجی دی ای خاپیره تا تا ویم کنه خودشتا زما پا سبزه که یو الوگان خوخی و یو مستا پشاد خاپیره جینه خوخی دن دن اه زما پا لکه که زنانه تنگه بیشنگ خبیبی بی خوب اسا غلط زیکی دین رو کلا زنانه دی سلطان رایی جور کو آقا خود چه تا گوری نه غوگونی که سیزو ندی خدای ده تبا و بازبا تا زد که آمده ده بوجیه تا دیده که زبیاد آزم وی آسی مو ده زن نه ده غجور خبره ما تاو گوره کنم زستا شکی ما و ما لگه غصو که ما تاو گوره ای کسو که آداسه که خبر دام دغه ده دام ماوی کنه ام دا وختي در سره ته لګیای ما او ته ما لاړو لپ نه راکې نه نو ته زما سې چې ته تعال لپ درکو ته زما سره رشتہ داری سورکشا چاته وې چې ورکشا نه نو خود تل تنور سوکتی ام تا ته بدرنګا ګوره خبره زتا سره مینا کو او مینا سجرم نه ده بوشه جدین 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 جزم نه ده زما په علاقه کې دومره ښایسته سرو ویښتو ولې جینې چیرې ولې ته خور او مور نه لرې خور او مور لرمه خو معشوقه نه لرمه ای بکواس بنکا ته یې زغم مه کوه خورې دغه جینې زه پوه شه او زما کار داسې بدماشان ما یو سوک صدا خواه کوي اوست تماشا کوا پس ناگی با گپ لگو دوت پتی در باند سکم ظالما یو نیم لک روپے دی را کړی دی او مال دی په کلمه شانې کړی نو یې سکه او زما یو کابلی غزار ته جوړ شه چې تا ته د درد پته ولګي یو بل والا وای وای تا ته ولګي
اوس خو تا یو نیم لږ روپۍ اخېستې که نه هغې کښې به څه په ځان ولګوې څه به رښتې کښې ولګوو اوس زما چاپۍ ته لږ ځان ټینګ که جینې ګوري چاته پاتې وته ځانه شم Uite că tu, Ginei! Să mi te peti ce o zacă, da! Să mi-o că tu, să fac pe mobil că cu lipi de yogane, că nu pădi. Ha, de că tu mobil că cartunan gozi! Au mânc doar la cartunan, ne zicea, insanan de gheu, pe eu pe-l mânc, ne zicea, să răp mă pe da ieșiu! Om stada pe da, stada, izată pe da, oadi, ce să zamă izate? Da ce ai izate, mă? Că să hăbă din zătim să. Văd da filmul că gode, na? Ce eu vedem, eu gine tangă, eu hiro pe da și nu de gine, de gine stârghi pe hiro și doar stârghi hvălu că accidentul că au bia ce când de gine. Da, da, bă, de-mi băzdaș, că-mi zică ce tu umăr de da să da de-mi băchi. La da ce caua da-ți bani de hotel chios, că mă da, ne ziștea mă zi. La da, uai, bă, Да, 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 Капусти кудеши, та лунчика мава бълча би за такола. Да га си да сулсази ка, на? На, лунча ми не да кажа. Вази ага бъля лък че рагли, ома да зан на султан рай джуку, а пиша! Е, султан рай, за бъче о стана мусуд рана джуру маха. Вази. Та джурат санга око за ма лурта дана хабари оки, а бя пи кавис ке, а? Angerland! Viva! Viva!